د طالبانو تازه او تاریخي خیانت رسوا شو. دا چې د افغان ځواکونو اسیران چیرته اولی ساتي، د ملي امنیت پخوانی مشر پټ رازونه رسوا کړي. نو هم دې ویډیو کې وګورئ او مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. طالبان چې د پاکستان اجیر ملیشه بلل کېږي، بیا یې داسې خیانت رسوا شو چې ټول افغانان یې سخت غوسه کړي. د افغانستان د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل وایي طالبانو ګڼ اسیران، افغان کمانډویان، ځواکونه او د ملي اردو سرتیري پاکستان ته سپارلي دي. رحمت الله نبیل ازادۍ راډیو سره مرکه کې ویلي طالبانو دغه 99 کمانډو او 22 د ملي اردو سرتیري پاکستان ته سپارلي او دا مهال هغوی سره په کوهاټ زندان کې بندیان دي. تر دې وړاندې د طالبانو له لوري پاکستان ته د افغانستان د اردو د وسایطو او تجهیزاتو د اړولو راپورونه او عکسونه خپاره شوي دي. خو دا لومړی ځل دی چې د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو د اسیرانو د سپارلو راز افشا کیږي. خلک غوښتنه کوي چې د طالب بندیانو د خوشي کولو په لړ کې باید د دغو افغان ځواکونو د خوشي کولو شرط هم مطرح شي او له نړیوالو مراجعو څخه غوښتنه وشي چې پاکستان دغه سرتیري آزاد کړي. تر اوسه حکومت د رحمت الله نبیل د دغې ادعا په اړه څه نه دي ویلي. یو شمیر شنونکي وایي پاکستان د دې اسیرانو په مرسته افغان پوځ کې خپل نفوذي کسان پیدا کول غواړي. د یادونې وړ ده چې پاکستان سولې میز ته د طالبانو راوړلو لپاره د افغان حکومت او امریکا څخه ډېر امتیازات واخیستل، خو لا هم سولې ته ژمن ګامونه یې نه دي پورته کړي. قدرمنو کتونکو، تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه مو په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ.